بسم الله الرحمن الرحیم زمانم نسیم اختر دے او زد پشاور اسودین کی یما او ز خپل خو ما ټرینر هم یما او کاروبار ز په اچار مشروم پنیر دی سیزونو باندې کوم اورګینیک دغه باندې کوم کنه نو بس دا کور دا تیارو او لکه اډر باندې هم ورکوم او لوکلم داسې خلکو ته ورکوم کنه نو زه دا غواړم چې دا تاسو یو ځل ویسه یې ټرای کړئ وګورئ چیک کړئ چې دا څنګه دي ټیسټ کې هرڅه کې څنګه دي څنګه نه دي ما ته اډر راکړئ لکه زه د 2007 نه لګیا یم دا کار کومه د کور اچار دا دی چې نن سبا خو بیماریانې هر څه ډېرې دي کنه د کور اچار کې لکه مونږ دا وي چې پریزرویشن دا نه کوو لکه پریزرویټیو دا نه اچو کنه کیمیکلي وغیرہ دا نه اچو صاف سترئ صرف اوبه او سرکه لږه کم مقدار کې استعمالو تیل والا هم تیاروم زه او صحت دپاره د کور سیزونه ډېر زیات ښه دي څوک چې دین علاوه زه د کریلې اچار بلډ پریشر مریض دپاره او دغه دپاره جوړوم شوګر مریض دپاره جوړوم لکه نو د دې دغه دا دی چې لکه د بعض قیمتونه دا چې قیمت ډېر زیات کم دی که مونږ تیل والا یو بوتل ورکو نو په 500 کې ورکو سرکې والا 400 کې ورکو لکه دا په علاقو په دغه باندې دغه کې کنه اسلام آباد دی نو هلته دغه ځي خرچه پیا چې دغه ځي کې قیمت لږ سیوا دی لوکل پېښور دی نو هغه کې لږ کم دی بالکل مونږ خپل خپل ریټونه ږدو دوبۍ کې زموږ ایکسپو وه هغې کې د دې نه های ریټونه وو هلته زموږ دا اورګینک سامان چې دی نو په اسلام آباد جي کوالټي د دې ټوله یوه ده خدا دی چې غزې لرې دی نو په ټرانسپورټ کرایانې او دا پې راځي که نه او د هغې پیکینګ هم چې دی نو مونږ داسې طریقې سره کوو چې ډسپوزیبل دغو کې کوو نو په هغې باندې خرچه راځي نو ځکه د هغې قیمت مونږ لږ زیاتې ښې دی پېښور اسلام آباد کې دواړه کوم اچار ملاوېږي د هغې کوالټي به سیم وي سیم وي بالکل به سیم وي اوکې تھینک یو